سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ یو ستاسو د Node.js د کلاس څلورم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په Node.js کې دننه په ماډیولز موضوع باندې کار کوو. ګورئ له دې نه مخکې درسونو کې موږ تاسو په Node.js کې چې څه مهم موضوعات وو په هغې موږ تاسو په ټولو کار وکړ. په ننني درس کې به موږ تاسو په Node.js کې دننه په ماډیولز باندې کار کوو چې یاره ماډیولز په Node.js کې د څه مقصد لپاره استعمالیږي. نو د ماډیول موضوع چې کوم دی موږ تاسو سره لومړی یو لاند ډیفینیشن ما دې لپاره لیکلی دی تعریف مې لیکلی دلته چې a module is a reusable piece of code. ماډیول څه شی دی؟ یو reusable piece of code دی، یعنی داسې یو کوډ دی چې کوم موږ تاسو کولی شو چې ریوز یعنی دوباره یې استعمال کړو. یو کوډ دی فرض کړئ تاسو یو ځای کې ولیکه، صحیح ده؟ یو فایل کې دی ولیکه، ته کولی شې دغه بل فایل چې کوم دی دې کې هم استعمال کړي، دغه تاسو سره یو بل فایل دی په دې کې هم استعمال کړي، بل فایل هم در سره دی په دې کې هم استعمال کړي. ماډیول تاسو سره دی یو، ته کولی شې په هر هغه کې څه کې استعمال کړي، یعنی ریوزیبل دی دا موږ تاسو سره. موږ تاسو کولی شئ هر ځای کې زموږ خوښه شوه استفاده یې کړو. دا خو شوه لومړنی ډیفینیشن د دې چې ماډیول خپله څه دی؟ یو ریوزیبل پیس اف کوډ دی، یو داسې کوډ دی چې ته یو ځل لیکي او په بار بار په ډیرو ځایونو کې څه کوي؟ استفاده کوي. دویمه خبره د دې د پرپس دی، د دې مقصد څه شی دی؟ ولې موږ تاسو ماډیول استفاده کوو؟ لومړنۍ خبره خو ارګنایز کوډ. که چیرې ته غواړې خپل کوډ څه شی کړي؟ ارګنایز کړي، منظم کړي انټو سپریټ فایلز، په مختلف فایلونو کې خپل کوډ چې کوم دی ځای پر ځای کړي. نو دې مقصد لپاره ته کولی شې د څه شي نه استفاده وکړي؟ د ماډیولز نه استفاده وکړي. ګورئ اوس خو موږ تاسو په Node.js باندې داسې تیوریټیکل کار کوو. کله چې موږ تاسو عملي د Node.js موضوعات ته راغلو یا عملي پروژې موږ تاسو سره کولې، نو هلته موضوع موږ تاسو سره ټوله دا وي چې موږ تاسو که چیرې خپل ټول کوډ په یو فایل کې ولیکو هلته لوډینګ زیات کوي، زموږ تاسو هغه چې کوم دی څه کېږي؟ کوډ ډېر هیوي کېږي. نو د دغه مقصد لپاره ته کولی شې، دې پرپز لپاره ته کولی شې خپل دغه کوډ چې دی په مختلفو برخو باندې وویشئ. یو برخه کار یو کوډ کې واچوئ، یو فایل کې واچوئ، بله برخه کار بل فایل کې واچوئ، بل کار بل فایل کې واچوئ، جدا جدا فایلونو باندې وویشئ او دغه فایلونه دې څه کوئ؟ ارګنایز کولی شي بیا ډېر په اسانۍ. نو دغه مقصد لپاره موږ تاسو بیا د ماډیولز نه څه کوو؟ استفاده کوو. فایده یې څه شی دی؟ ریوز فنکشنالټي. ته کولی شي دغه فنکشنالټي چې کوم دی د یو فایل ته دا ریوز کړي، یعنې دوباره یې استعمال کړي، بار بار یې په مختلف فایلونو کې استعمال کړي اکراس پروجیکټس، د پروجیکټو په هغه کې. راځئ why do we need modules؟ ولې موږ تاسو ماډیولز ته ضرورت لرو؟ صحیح ده، ولې باید موږ تاسو د ماډیولز نه استفاده وکړو؟ دا یو له مهم موضوعات څخه دی موږ تاسو سره. نو ګورئ ماډیول موږ تاسو سره چې کوم دی لومړنی مقصد خو دا دی چې کله موږ تاسو ماډیول نه استفاده کوو، که چیرې ته بغیر د ماډیولز نه Node.js مخ ته وړئ without modules, one large file becomes difficult to read and maintain. که چیرې ته یو غټ فایل جوړوې او په هغې کې خپل ټول د Node.js کوډ کوې، خپل جاواسکرپټ کوډ کوې، نو هغه به ډېر ډیفیکلټ شي دې لپاره چې ته ولولې او مینټین کول به هم موږ تاسو سره سخته اوسي. with modules د ماډیول سره بیا ته کولی شي کوډ can be split into smaller organized files. دا کوډ کېدای شي واړه واړه فایلونو باندې ویشي او کولی شي بیا ډېر په اسانۍ څه کې استفاده کوي. ریزلټ څه شی دی د ماډیول موږ تاسو سره؟ کلینر سا کوډ به ډېر کلین اوسي، ریوزیبل یعنې دوباره هم کولی شي استعمال کړي، and easier to maintain projects او د پروجیکټس مینټین کول به هم ستا لپاره ډېر اسانه وشي. ګورئ یو ډېر سمپل سټرکچر یې ورکړی چې همدغه سټرکچر نه به موږ تاسو هم استفاده وکړو. یو مین فایل دی ما سره فرض کړئ د app.js په نوم، بل فایل دی د math.js په نوم، د یوزر نه بیخي تېر شي، صحیح ده؟ په مین
app.js کې موږ تاسو سره مین اپلیکیشن فایل اوسي او دویم په مات کې چې د مات ریلیټډ فنکشنز اوس موږ تاسو سره راځي په عملي ډول ګورو دلته ما سره الریډي دوه فولډر دي نو زه راځم دلته داسې کار کوم دغه app.js څخه کنورټ کوم صحیح شو دا شو app.js او دا چې کوم دی math.js دا څه کوم کنورټ کوم زه غواړم په دغه خپل اپلیکیشن کې فرض کړئ یو داسې فنکشن جوړ کړم چې هغه دوه نمبر سره څه شي کوي راجمع کوي دوه نمبر اډ کوي له یو بل سره نو دې مقصد لپاره زه داسې هم کوی شم چې ډایرکټلی دغه راشم یو فنکشن جوړ کړم او دې ته فرض کړئ زه نیم ورکوم اډ دوه پیرامیټرز پکې پاس کوم یو a او بل د b په نوم پیرامیټرز پکې ما پاس کړ او له دې نه وروسته زه ریټرن کې ورته یم چې ته موږ ته څه ریټرن کوه a plus b a جمع کوه له b سره دا فنکشن به موږ تاسو ته همدغه کار کوي اوس که چیرې زه راځم دلته لاندې او په فنکشن کال کوم فرض کړئ اډ په نوم چې کوم فنکشن زه ورته یم دا کال کا په a کې فرض کړئ زه ورته یم 40 ولیکه او په دې کې 99 ولیکه او زه راځم دی سیف کوم او دلته راځم په کونسول په ټرمینال کې زه ورته یم چې ته ما سره څه وکړه نود اپ په نوم چې کوم فایل د ما سره دغه ران کا ښه نود app.js صحیح شو دا ټرمینال به زه یو ځل لرې کوم دوباره به خلاص کوم نیو ټرمینال به واخلم اوس موږ تاسو سره فایلونه اپډیټ شول زه ورته لیکم نود app.js فایل ما سره څه کا ران کا what is wrong with it مشکل دلته څه دی موږ تاسو سره ښه موضوع موږ تاسو سره ټول داس دی چې دا که چیرې موږ تاسو پرنټ کوو هم ته باید دلته راشې console .log ځکه باید ټرمینال کې موږ تاسو پرنټ شي نو ته به دا سیف کې اوس کله راځې ته نود اپ په نوم چې کوم فایل دا رن کوي ګورئ 193 یو سلو 9 دیرش د دې ریزلټ موږ تاسو سره څه شو راغی دا خو شو د دې ریزلټ اوس یو کس غواړي چې دغه کوډ چې دی په یو جدا هغه کې ولیکي صحیح ده په یو جدا فایل کې چې کله بیا دوباره د استعمال وخت راغی دوباره بیا څه کې استعمال کړي نو دغه مقصد لپاره بیا تاسو کولی شئ د ماډیول نه استفاده وکړئ همدغه فایل دی کنه مات پورې مربوطه دی دا تر واخله په مات فولډر کې څه کا واچوه صحیح شو په مات فولډر کې واچوه دا فنکشن او دې نه وروسته ته همدغه فایل غواړې چې څه کې دلته بیا app.js فایل کې څه کې خپل ځان لپاره امپورټ کې تر څو ته ترېنه استفاده وکولای شو اوس که چیرې زه راځم ډایرکټلی دلته ورته یم console.log او د اډ په نوم چې کوم فنکشن د دې کې دا ما سره رن کا او 30 او 35 سره راجمع کا او زه راځم دلته ورته لیکم نود اپ نو ګورئ موږ تاسو سره یو ایرر راځي دلته چې add is not defined add بیخي ډیفاین شوی نه دی دلته ځکه add په نوم چې کوم فایل دا خو موږ تاسو سره math.js فایل کې دی کنه نو هغه به څنګه اوس موږ تاسو دلته راوړو دغه مقصد لپاره موږ تاسو د یو طریق کار نه استفاده کوو چې هغه به تاسو ته تشریح کوم د دې کار لپاره موږ تاسو د ریکوایر هغه نه څه کوو ریکوایر فنکشن نه موږ تاسو استفاده کوو load a module into your javascript file ته کولی شئ یو ماډیول چې کوم دی خپل javascript فایل کې څه کې انکلوډ کیای راوړئ ګورئ که چیرې تاسو C++ ویلی اوس هلته موږ تاسو سره یو فنکشن دی د انکلوډ په نوم صحیح ده ماډیول هغه هم موږ تاسو سره چې کوم دی ریکوایر هم هماغسې سیم کار کوي موږ تاسو سره زه راځم فرض کړئ دلته یو فنکشن جوړوم یو ویریبل جوړوم یو ویریبل جوړوم د اډ په نوم صحیح ده او په دې ویریبل کې زه څه شی کوم همدغه خپل مات په نوم چې کوم فایل دی دا ریکوایر کوم یعنې دا پکې راخلم نو دې لپاره ته راځئ دلته به ورته څه لیکي ریکوایر به ورته لیکي قوس شروع او له دې نه وروسته اوس به خپل فایل ورته انتخابوئ صحیح ده په ریکوایر کې تاسو کولی شئ مختلف رقم ماډیولز راواخلئ اوس که چیرې زه راځم دلته کنټرول زه دغلته په منځ کې ودرېږم او زه ورته لیکم چې ډاټ سلیش کله چې تاسو ډاټ سلیش ولیکئ دې مطلب دا دی چې زه ایکسټرنل خپل ماډیولز چې کوم دي ما سره دې نه استفاده کول غواړم صحیح ده
یعنی ما سره چې کوم خپل ماډیول سي له دې نه استفاده کول غواړم نو ډاټ سلیش به ته ورکړې او دلته د ماث موږ او تاسو سره د فایل نوم چې دی math.js دی صحیح ده نو ته کولی شې یوازې math هم ورته ولیکې کولی شې math.js هم ورته څه کې ولیکې اوس که چیرې ته راسې او دلته د اډ ورته لیکلی ډایرکټلی او زه بیا راځم دلته ورته یم چې نود او app.js فایل ما سره رن کا نو بیا هم موږ او تاسو سره دلته څه کېږي یو ایرر موږ او تاسو سره دلته راغلی دی چې دا ایرر د څه شي دی موږ او تاسو سره دا ایرر موږ او تاسو سره د دې دی چې موږ او تاسو خو فنکشن ډیفاین کړی دی اوس د دې فنکشن د رن کولو لپاره که چیرې زه راسم ډایرکټلی فرض کړئ دغه اډ په نوم چې کوم ویریبل دی دی رن کومه صحیح ده او زه راځم دلته په ټرمینال کې دی رن کومه زه دلته ورته یم چې ته ما سره نوټ اپ فایل چې کوم دی دا ما سره رن کړه نو ګورئ موږ او تاسو سره دلته دا دوه قوسونه څه شی شو پرنټ شو اوس چې کوم دغه فنکشن دی دا خو موږ او تاسو سره دلته موږ او تاسو څه شی کړی دی په دې کې دننه موږ او تاسو لیکلی دی خو دی موږ او تاسو له دې نه بیرته ایکسپورټ کړی نه دی نو د دغه مقصد لپاره بیا موږ او تاسو د څه شي نه استفاده کوو د ایکسپورټ نه استفاده کوو تر څو موږ او تاسو وکولی شو بیا دغه کوډ چې کوم موږ او تاسو لیکلی دا باندې هم څه کوو استفاده کوو نو دې لپاره به ته راځې ماډیول به ورته لیکې ماډیول ډاټ exports او ته به دلته ورته خپل دغه ماډیول څه کوي دا به ورته ایکسپورټ کوي اوس زموږ استاد د هغه نوم څه دی د فنکشن نوم اډ دی نو ته به همدغه فنکشن راخلی او دا به ورته څه کوي دلته ایکسپورټ کوي صحیح ده زه راغلم دغه اډ په نوم زه ورته یم چې کوم فنکشن ده دا زه ایکسپورټ کول غواړم اوس موږ او تاسو که چیرې راځو نوډ اپ پرنټ کوو نو ګورئ موږ او تاسو سره دلته ښایي چې فنکشن موږ او تاسو سره د اډ په نوم شته دی اوس که چیرې زه راسم په دې کې خپل ویلیوز هم انټر کوم فرض کړئ شل او دوه ما ورته ولیکل او زه بیا راځم خپل دغه نوډ فایل اپ په نوم چې کوم دی دی رن کوم نو ګورئ اوس موږ او تاسو سره NaN ښایي ولې موږ او تاسو سره NaN ښایي ځکه موږ او تاسو چې کوم ویلیوز ورته ولیکل دی موږ او تاسو په صحیح ډول موږ او تاسو ورته نه دي لیکلي صحیح ده موږ او تاسو ورته دلته ډاټ اچولی باید موږ او تاسو ورته کاما اچولی وای اوس راشه نوډ اپ په نوم چې کوم هغه دا رن که ګورئ 42 موږ او تاسو سره څه شو پرنټ شو شل او دوی څو کېږي 240 نو په دغه طریقې موږ او تاسو کولی شو چې ماډیولز نه څه وکړو استفاده وکړو بله خبره دا دی اوس خو موږ او تاسو صرف د اډ نه استفاده کوو صحیح ده فرض کوئ موږ او تاسو یو بل فنکشن هم جوړوم دلته په همدې ماث فولډر کې موږ او تاسو یو دویم عملیه ترسره کوو د سبسټراکشن صحیح ده چې په دې کې څه کېږي A منفي کېږي له B څخه خو که چیرې زه راځم همدغه ماډیول د دې ماډیول نه لاندې SUB په نوم چې کوم دی دغه هم پرنټ کومه دغه هم ایکسپورټ کومه او زه راځم بیا غواړم دې نه استفاده وکړم دلته زه راځم ماث او زه ورته یم چې دلته ما سره اډ کې دننه دغه کار ترسره که صحیح شو او زه دی رن کومه زه راځم اوس خپل نوټ فایل رن کومه نوټ اپ په نوم چې کوم فایل د دی رن کوم نو ګورئ دواړو کې موږ او تاسو سره -2 څه شو پرنټ شو ځکه دا څه شی کېږي اوور رایټ کېږي اوس که چیرې یو کس په یو فایل کې دننه 3 10 شل فنکشنه لیکي نو هغه به څنګه کوي هغه به څنګه وکولی شي همدغه خپل فایل چې کوم دی دا څه کړي ایکسپورټ کړي نو دا کار تاسو کولی شئ د یو آبجیکټ له لارې ترسره کړئ صحیح ده همدغه خپل فایل نه به تاسو یو آبجیکټ کې اچوئ او هغه نه وروسته به یې دلته څه کوئ استفاده کوئ زه راځم لومړنی ورته یم چې ته ما سره د اډ په نوم چې کوم هغه دی دی هغه که او دویم د سب په نوم چې کوم هغه دی اوس که چیرې زه راسم دلته خپل پرنټینګ ترسره کوم نو دې لپاره به زه راځم دلته چې کله زه ورته لیکم چې ته ما سره دغه اډ دی په اډ کې ته کوم یو نه استفاده کول غواړې زه ورته یم چې په اډ کې چې کوم دی زه د اډ نه استفاده کول غواړم اډ فنکشن نه صحیح ده او بیا زه به دې ته یو نوم هم چینج کوم فرض کړئ ماث په نوم به یې کومه صحیح ده ډایرکټلی ماث په نوم به یې کومه تر څو موږ لپاره یو اساني وشي صحیح ده ماث په ماث هغه کې دننه ته د څه شي نه استفاده وکړه د اډ نه او دلته ورته یم چې ته د سب نه استفاده وکړه یعنې زه دلته ورته یم د 500 نه 12 چې کوم دی دی منفي کړه اوس چې کله زه راشم او دغه خپل نوډ فایل چې کوم دی نوډ اپ په نوم چې کوم فایل دی دی رن کومه نو موږ او تاسو سره ګورئ لومړنی خو 42 موږ او تاسو سره پرنټ شو
ښه دلته موږ تاسو یو ایرر رامنځته کړی چې سم هم لیکلی صحیح ده موږ تاسو باید دلته ورته لیکلی چې سب زه بیا راځم همدغلته خپل دغه نوټ فایل رن کوم د اپ په نوم اوس تاسو کتلی شئ لومړی موږ تاسو سره 42 پرنټ شو 42 ځکه پرنټ شو چې شل جمع یې 42 کېږي 2 کېږي او د 50 نه چې کله موږ تاسو 12 منفي کو نو 38 موږ تاسو سره څه کېږي پاتې کېږي نو دغه موږ تاسو سره طریقه کار دی چې څنګه موږ تاسو کولی شو بیا په ماډیولز کې دننه د یو څخه زیات ماډیول څه شی کو ایکسپورټ کو تاسو داسې هم کولی شئ چې ډایرکټلی همدې ځینه ورته نومونه څه شی کوي ورکوي فرض کړئ زه دې ته ورکوم اف اډ په نوم صحیح ده اف اډ په نوم زه دې هغه ته چې کوم دی خپل نوم ورکوم او دې ته د اف سب په نوم چې کوم دی زه نوم ورکوم صحیح ده نو ته هلته هم بیا کولی شې ډایرکټلی د نومونو په استعمال سره دوی نه څه وکړي استفاده وکړي اوس هم که چیرې زه بیا نوډ اپ پرنټ کوم نو بیا موږ تاسو سره یو ایرر رامنځته کېږي صحیح ده ځکه دا هغه موږ تاسو سره هلته نشته نو ته به اوس راځې میت کې څه شی موږ تاسو سره د اف اډ په نوم او دلته د اف سب په نوم موږ تاسو سره هغه چې کوم میت هغه د موږ تاسو سره ماډیولز دي نه موږ تاسو استفاده کول غواړو نو زه راځم ورته لیکم نوډ اپ نو ګورئ بیرته هماغه سیم ریزلټ موږ تاسو سره څه شو راغی نو دا موږ تاسو سره په نوډ جی اس کې د ماډیولز موضوع چې یو له مهم موضوعات څخه دی نو امید چې په دې به تاسو پوه شوي یاستئ بله موضوع موږ تاسو سره دلته کی ټیک ویز ګورئ ټیک ویز چې لومړنی دغه موضوعات باید تاسو له دې درس نه زده کړئ صحیح ده لومړنی ماډیول څه شی دی reusable piece of code دی صحیح ده یو داسې کوډ دی چې ته یو ځای لیکي هر ځل یې استعمالولی شي هر ځای یې استعمالولی شي بل بلټن دی بلټن ماډیولز هم موږ تاسو سره موجود دي چې comes with Node.js چې له Node.js سره راځي موږ تاسو سره ډایرکټلی چې اوس به موږ تاسو په هغې باندې به هم کار وکړو چې بلټن ماډیولز موږ تاسو سره کم دي لومړنی بلټن ماډیول موږ تاسو سره د اف اس دی work with files and folders چې دا د فایلز او فولډرو سره څه کوي کار کوي زموږ استاد هغه دننه پات د زموږ استاد د فایلونو دننه دویم د پات دی work with file and dictionary paths دا د ډکشنري پات سره ډیر کار کوي او HTTP موږ تاسو سره create HTTP servers او موږ تاسو HTTP چې دی بیا HTTP servers موږ تاسو لپاره جوړوي OS چې دی انفارمیشن about the operating system دا موږ تاسو سره معلومات را فچ کوي د operating system په اړه صحیح ده دا ماډیولز دي ایکسټرنل چې په دې هر یو باندې به موږ سوري بلټن ماډیولز دي چې په دې هر یو باندې به موږ تاسو جدا جدا بیا کار کوو بل لوکل موضوع دی چې created by us لوکل ماډیولز هغه ماډیولز چې موږ تاسو جوړ کړي صحیح ده او third party ماډیولز چې کوم دي installed with npm انسټالیږي له څه سره له npm سره نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي زموږ ستاسو روان درس به انشاءالله په بلټن ماډیولز باندې اوسي چې کوم بلټن ماډیولز دي دی څنګه موږ تاسو کولی شو چې استفاده کړو لومړنی درس به موږ تاسو په اف اس ماډیول باندې واوسي چې اف اس بلټن ماډیول څنګه اولې کار کوي صحیح ده نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت